زه محمد کامران تاسو ګورئ ام کې کمپیوټر کورس په نوې ویډیو کې سره بیا یو ډیر زبردست زونه شیر کوم د ایکسل په باره کې چې ډیر زبردست دي او تاسو چې هم د ګران کار وجه نه ډیر زیات آسان کی او پرنټ د ایکسل ورډ پاورپوینټ چې هم د ډیزاین شوی دی لپاره دي چې زموږ د ګران کار چې هم په لک ټایم کې کوي کم کار چې موږ په 2-3 غنټې کې وګورو چې هغه کار موږ په ایکسل کې په ورډ کې په لک ټایم کې کوو نو ګرانو کتونکو په نوې ویډیو کې به سره زه د ایکسل یو دوه لیسټ شیر کوم چې یو ته ویل شي اټو پل لیسټ او یو ته ویل شي کسټم لیسټ اټو پل لیسټ او کسټم لیسټ دا به تاسو سره شیر کوم تاسو ته به زه کوم چې اټو پل لیسټ څه کار کوي او کسټم لیسټ یې نه څه کار کوي د ویډیو شروع کېدو نه مخکې ریکویسټ کوم چې دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې هغوی د دې نه فایده واخلي د ټول نه لومړی څنګه پرمون به خبره کوو د اټو پل لیسټ په باره کې چې اټو پل لیسټ څه څیز دی او دا څه کار کوي ګرانو کتونکو د اټو پل لیسټ چې کوم دی نو دا په د ایکسل کې خپل چې کوم دی ډیزاین شوی دی او دا په دې کې خپل یو لیسټ دی دا چې نه زموږ کار اسانه موږ د ډیر ستړي نه بچ کړي زموږ د ټایم چې نه ځای کې نه بچ کړي او زموږ کار چې ډیر په اسانه باندې دی په باندې کیږي ګرانو کتونکو زه تاسو ته شو کوم فار ایگزامپل تاسو چې یو لیست تیار کو او هغه کې تاسو سیریل نمبر اډ کوئ چې تاسو دا سیریل نمبر اډ کوئ چې کې 1 بیا بس 2 بیا 3 بیا 4 او یو ډیر وګړي لیست دی نو پای کې دا سیریل نمبر اډ کول چې نه ډیر زیات ګران وي ډیر ټایم چې نه ځای کیږي اټو پل لیسټ یې نه فرند دا څه کار کوي دا تاسو ته هم فار ایگزامپل دلته کې نو سمپلی ټایپ کو 1 نو ټایپ کو نو اټو پل لیسټ دا کار دی تاسو ګوره فرند دلته کې تاسو د ماوس نشان ته ګوره پلس ته او وایټ کلر ښکاري او لږ بول غټ ښکاري یګره تاسو دا د سیل د ګوټ لا روړه دلته کې نه دا مکمل چې د بلیک شو لوګو کې یګره دا شروع کې سمپلی تاسو د لیفت کی باندې کلیک کوئ او دا به لاندې جګه سره ډرایګ کې ډرایګ کې دلته کې تاسو ګوره فرند دا سره په نشان راغی په دې باندې سمپلی دلته کې کلیک کې چې کلیک کې دلته کې لیکل کل سیریز په دې باندې کلیک کې دا ګوره فرند چې دا د 1 نواله تر 10 پورې دا اتوماتیک چې جنریټ شو اتوماتیک چې دا زموږ سیل چې دا فیل شو موږ چې دا اډ کړو نه بچو زموږ ټایم چې دا بچو خیر دا چې ورو کې لیست نه کې خو اساني چې کله یو ډیر وګړي لیست او پای کې تاسو چې نمبر اډ کوئ نه اډ دا ټایم ځای کې کله تاسو یو کوئ نو چې کله تاسو د دې په متصرف او په لیست باندې متصرف کوئ نو تاسو چې دا ټایم بچی دي شي بل څه چې فرند پدې کې دا دی چې تاسو ته زه شو کوم تاسو سمپلی چې کوم دی انسیم چې موږ کولی شي او تاسو کولی شي چې فار ایگزامپل وسو تاسو انسی اډ کوئ نو تاسو ایکسل ته دم ویلی شي چې فار ایگزامپل 2 اور پسې چې کوم دی 4 ٹھیک شو فرند لکه مالا پل سیریز پکار ده هماره داسې پکار دی چې دغه په منځ کې د دوه انسو ډیفرنسي ټیک شو چې لکه 2 اور بسې 4 اور بسې 8 تاسو داسې هم کولی شي سمپلی د دوړ بچنده سلیکټ کې او دا بچنده لاندې ډرایګ کې څنګه تاسو لاندې ډرایګ کې دلته کې بچنده دا وګوره فرند اتوماتیک دا 4 6 8 10 12 14 16 18 دا چنده دوه انسو ډیفرنس په دې کې اتوماتیک راغی دا چې ار سورین سي تاسو د دې ډیفرنس په منځ کې د غیر اوسته شي ار سورین سي تاسو دلته کې ډیفرنس کولی شي بل څه چې نه فرند تاسو بده کې فار ایگزامپل وسو لیست تاسو پای کې ډیس چې اډ کوئ نه سمپلی تاسو ودته کې لیکه سنډه تاسو اډ کو هغه نه بعد وجه نه سمپلی تا بلاندې ډرایګ کې ډرایګ دا وګوره فرند چې نو ډیس نه اتوماتیک 8 شو نو چې دا تاسو یو اډ کوئ نو دا ټایم ځای کوي او د اټو پل لیسټ په مدد سره چې نه ډرزر اډ کیږي بل چې نه فرند تاسو بده کې ییر سمونه پوری شي پر ایگزامپل تاسو لیکو ییر 2020 سمپلی چې تاسو بدل ته کلیک او دا بلاندې ټریک کې دا بدل ته کې تا وګوره فرند مکمل چې دا 8 شو د 20 نه بعد 21 22 23 24 25 مکمل چې دا ټریک شو مکمل دا لیست نه دا فیل شو نو زموږ کار چې ډېر چات په اسانه کې د دې اټو پل لیسټ په باندې زموږ ډېر ځای ټایم چې نه بچ کیږي او زموږ کار چې یو ډېر خطرې سره کیږي فرند چې موږ اوس تاسو سره شیر کوم کسٹم لیسټ موږ څه څه دی او کسٹم لیسټ موږ څه کار کوي اټو پل لیسټ باندې امید لرم چې تاسو پوه شئ اوس چې کسٹم لیسټ موږ فرند هغه لیسټ تاسو په دې ایکسل کې تاسو یو لیسټ اډ کولی شئ چې دا هي بار ته ضرورت پیږي او تاسو بار چې اډ کوئ او تاسو زیات ټایم ځای کوي تاسو چې نه هغه په کسٹم لیسټ کې چې کړه تاسو هغه اډ کړئ نو تاسو به دغه دوباره په لیسټ کې د لیکلو نه بچي بس صرف تاسو به اتوماتیک چې هغه څنګه د اټو پل لیسټ دی اټو پل کېږي دا چې کسٹم لیسټ هم اتوماتیک چې پل کېږي خو به څنګه کوو دا لپاره سمپلی یو میتھډ دی
سمپلی دغه لپاره به تاسو بدل د راشي دا پس بٹن ته په دې باندې کلیک کې چې دلته کې راشي لاندې ایکسل آپشن ته دې په کلیک کې چې تاسو وګورئ فرنٹ دلته کې لیکل دا ایډیټ کسٹم لیست په دې ایډیټ کسٹم لیست باندې کلیک کې دلته کې فرنٹ چې کوم تاسو یو لیست یې اډ کې کوم لیست تاسو د بار پر ضرورت پیږي او تاسو بار ورته یو چې نه اډ کوي لکه فار ایگزامپل یو کس ته د موبایل دکان دی او هغه چې کوم دی موبایل خرڅي او هغه چې بیا دغه ډاټا چې په ایکسل کې انټر کوي او هغه دغه نمونه بار بار لیکي یا چې بار بار ته ضرورت پیږي هغه ته پکړ چې عادل ته کسٹم لیست کې چې ځان له لیست جوړ کړي دا موبایل نمونه ولیکي لکه فار ایگزامپل دلته کې زه شو کوم نو لیکو نوکیا ورپسې سمپلی لګوي کاما ورپسې به سامسنګ کاما سکیو موبایل کاما ورپسې چې کوم دی ال جی دا سیمه فار ایگزامپل دا موبایل دی او دا چې موږ یو دکاندار ته مطلب خرڅي دا به سمپلی دی چې کوم دی نو لیکو دا به سمپلی تاسو دلته کې اوکے کی کله تاسو اوکے کې یا بعد چې موږ دا اوکے کې مکمل او بیا به فار ایگزامپل تاسو ته کوم ځای کې د ضرورت پیږي نو دا تاسو یې اتوماتیک د فل کولی شي دلته کې فار ایگزامپل اوس یو لیست زه تیاروم او ماته د موبایل نمونه ضرورت پیښ شو نو زه په سمپلی دلته کې لیکم نو کیا زه دلته کې لیکم نو کیا ما سوري نو کیا ما چې نو دی زه په سمپلی چې دا ریکم چې ریکم دا ورته چې د نو کې نو واخې در ال جی پورې او چې د ټول نمونه کمال چې دا ایډ شو اتوماتیک دا چې تاسو هر څور وګورئ لسته مې تیارول شي یا فار ایگزامپل دلته کې تاسو لسته تیاروي او پای کې ماشومان نمونه دي د سکول لپاره لسته تیاروي یا چې کوم دی بل څه لسته تیاروي چې پای کې تاسو سره فرند دی تاسو د نمونه چې هم دی ضرورت بار بار پیږي لکه فار ایگزامپل وسو زه په تاسو ته څو نمونه دلته شو کوم لکه فار ایگزامپل علي شو عثمان شو جاوید دا پر ایگزامپل درې کسان دي دا چې تاسو هر څو چې نه دی کولی شي څومره لیست تاسو جوړول شي نه تاسو تیارول شي هغه د فارغ نه سم مسله نشته لکه زه هڅه کوم چې تاسو دورو نمونه یا دوره څومره تاسو وګورئ لیست تیاروي کسٹم لیست نه تاسو نه تیارول شي فار ایگزامپل دا درې نمونه دي دا چې نه کسٹم لیست د یو جوړوم ځم چې ما د دې بار بار ضرورت پیږي او د دې زری لیکلو نه خلاصم بار بار دا اتوماتیک نه فل کیږي سمپلی تاسو به جن سو کې دې پر به جن د کراشه تاسو جن ال تک میټ کولی شي لیست او د دې زنم ډار کې لیست تاسو ال تک امپورټ کولی شي سمپلی دلته بغلی کې چې د ماوس بٹن باندې دا نه بعد به جن د کراشه ایکسل آپشن ته به جن تاسو کلیک دلته کې په ایډیټ کسٹم لیست باندې غل په دې باندې کلیک کړئ دلته کې دا وګوره پند دا یو باکس تاسو ته شو کی په دې باکس به جن کلیک کړئ او سمپلی جن د نمونه دا بل دلته کې دیلا دا ایریا ورکې دا نمونه د امپورټ کې بل دلته کلیک په امپورټ باندې کله تاسو امپورټ کړئ سمپلی دا بل دلته اوکے کې دا نمونه دلته کې امپورټ شو د دینه باندې کلم تاسو ته د ضرورت پیږي نه سمپلی لګوس پر ایگزامپل دغه مر پکا دي زبولی کوم علي ما چې نو لیکو نه باز دا ډرایو کوم تاسو ته کوم دلته کې دا چې نه تاسو ګورئ همې دا ما ډرایو کړم تر ځای د کوم چې دا ټومیټو کو په خپل باندې را لګو دا څنګه په تاسو ارکس ارس ور چې کسٹم د شمه ته رول شي او د ارکس مزونه ته رول شي تاسو په دې انسیمټ کولی شي تاسو په کې کوم د انسی او انګلیش چې نمونه چې سی هغه په کې مټ کولی شي دوړم یو ځای کې یوز کولی شي تاسو یې بالکل چې دا خپل پیدا دینه واستي شي او د خپل کار دی په باندې سمول شي نو ویل رم باندې تاسو په کسٹم لیست او په اټو په لیست باندې کوی شي او ویډیو به تاسو ډېر پلیز درکړي او چې ویډیو سره واشي نه ویډیو لایک کړئ چې سبسکرایب کړئ چې نو ویډیو نه لایک کو په خپل ویل مسپارم الله تعالی